واللائي يئسن من المحيض، هغه زنانه چې هغه بوډیګانې دي کنه بالکل ناامیده شوي دي د حیض نه، حیض ولنه راځي عمر یې زیات ته ورځي بیا بیماري نور نه کیږي. من نسائکم ستاسو زنانونه ان ارتبتم که ستاسو شکی فعدتهن، نو عدت دې زنانو ثلاثه اشهر درې میاشتې دی، ایله درې میاشتې دی. اول لا لم يحض، هغه وړه ماشومه چې لا حیض راغلی نه دی او طلاق کړل شو، د دې لپاره نه حکم دی چې درې میاشتې دی، د دې لپاره دغه حکم دی. دلته دغه نه ده مراد، دلته یو بله خبره واوره، زنانه ته چې کله طلاق ورکړی شي دا به د عدت په کوم ځای کې تېروي، دا به د خاوند په کور کې تېروي. لکه دا وروسته راځي الطلاق مرتان، داسې به نه کوي چې د طلاق ټکی واوري او ګلس برقه په سر کې منډې وهي پلار ته چېرته روانې. دا طلاق و سنت طریقه هم دا چې یو طلاق به ورکوي یو، او د هغې کیفیت به دې روس په یاد کې زه ذکر کوم انشاءالله مختصر، چې ستاسو ذهن کې لږه خاکه کیږي. زنانه به بیرته دې خپل خاوند ته ځان جوړوي، ځان به نږدې کوي، کور نه به نه وځي چې بیرته ورته زړه وشي، توجه یې ورته پیدا شي. ولا یحل لهن، او نه دي حلال د دې زنانو دپاره. دا اوس دویمه جمله ده، اوله جمله یې وویله والمطلقات يتربصن بانفسهن ثلاثة قروء، دري دل جيبي مماري راشي دار دي فبارك انتظار دي زنانا مبارك. وديك خد عدة تطلاق تذكره وكلا چه ده خاص مطلقات ده بارك. ودوما جملة ولا يحل لهن، ندي حلال دي زنانا ده بارك، ان يكتمنا چه دوی پت کی ما غسيز خلق الله چه الله پیدا کرده ده في ارحامهن ورحمونه ده دوی کے ان كن يؤمن بالله، کچرت دا زنانه ایمان لري په الله باندې، والیوم الاخر او پورز رستنه باندې چې قیامت دی. دلته سو دلته مقصد دی تاکید العمل على ثلاثه قروء، او د زنانه او د پاره د امانت داري ترغیب دی. زنانه خود سو خودی نه خبرې کړه، دا زنانه خپل ځان عالمه ده کنه. الله فرمایي دا زنانه با چې الله ردی پر رحم کې څه پیدا کړی دی، بنه پټای سشی پیدا کړی ما خلق الله فی رحم ان نمرات سره، هغه حیز دی یا اولاد دی. د دې زنانه که بیماری کې دا حل وای پټی به نه، دا به وای چیرې یو دوا درې بیماری نه راغی نه سمول، ځکه نور څوک نه خبرې کې د دې بیان له اوسه اتباع. یا که چیرته د دې اولاد یې کوم به حل وای، چیرې زمانه سي حمل دی دا به نه پټی، که پټه کړلا دا به ګناهګار وي. ځکه الله فرمایي که الله او په آخرت ایمان لري نو دا خبره مه پټوه، ځکه ستا په دې کیفیت باندې ته فیصله کیږي شرعي کنه، فیصله مه خرابوه. دی وجه نه خلک وایي کنه چې د درې کسانو نه به خبره نه پټې او نیمګړی به مته نه کوي، نیمګړی دې وکړه هم ګډوډېږي او چې پټه دې کړه هم خرابېږي. یو عالم دی، یو ډاکټر دی، یو قاضي دی، عالم نه جلالي مسلې صحیح تفوس کو پوره خبره کا، ځکه که توران انداز کې مسله وته کو سیتا ته جواب سم نه ملایي، مشتا ته هغه جواب درکو. مسله یو شان ته جواب بل شان، ګناګار وته یو عالم بنه بدنامي دی. جمعه ته مولوی صاحب دې ویل، مولوی صاحب ویل خو تاسو سوال غلط کړو، سوال دې په وران انداز کې وکړو جواب وران ده. تا چې څنګه سوال کړو شان جواب راو، تا اوس سوال کې ولا وزر کټ کړو خبر دې پټ کړه اخو دې خو دې په ساده رواچو برشان شکل کې سوال وکړ، سوال پوره کاوه، پوره حالات هغه ته بیان کړ به ورته صحیح جواب راځي. دا قاضي ته پوره خبره کې نو فیصله به صحیح راځي، او ډاکټر ته پوره خپل مرض نو علاج به صحیح کیږي. کنه ته ته نه وګړي خبرې کې نه راځي، تا له یو شان دوی در کې تا کې نورې مسلې نه، دا به ته ټولې ویلې چې پوره علاج شي. نه دی وځي نه، دلته الله فرمایي دا زنانه دي خبره نه پټي. وسوي دریم جمله دي ته وي باب الرجعه، هذا غره مصلحه د عده او د وجوده ذکر کوي. وبعولتهن، او خاوندان د دې زنانه او احق او د ډیر لایق او حقدار دي
بردهن فواپسای دی خپل دی بیان او زنانو باندې فی ذالک دی عدت په موده کې ان ارادو خیراده دی اصلاحند جوړخه کړ دی د کور د جوړېدو اراده یې کور کې فرازی اختلاف ار کور کې راځي چې د پیغمبر کور د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شخصیت خاور او د امت د میندو د امهات المؤمنین رضی الله عنهن په شان بي بيان څومره چته چې الله په قران کې ذکر کړ خو بیا هم د یو خبر راغلی او به یو وخت چې الله نبی ته قسم وکړ یو میاشت او تنو نږدې شو ملاقات یې مسنه کړ بره بالا خانی ته وخت اټه مې خپل مړې دې د الله نبی بره یو میاشت بعد به کور ته راغی قسم یې کړ دا خو حالات دي دا خو راځي په دنیا کې هر قسم حالات راځي نو کوي دا خاوند ته په دې عدت کې دنه دنه بیرته رجوع کوي رجوع وکړه کې چې یو طلاق دی ورکړه رجوع کولای شي دویم دی ورکړه بیر رجوع کولای شي تا ته د درې حیز انتظاری دي کې دنه دنه رجوع کوي او کدرین طلاق دی ورکړه بس خبره اوس ختمه نه او ستوره دي بیا چې بل خاوند نه کړی تا ته نه حلالي هغه هم په خپل خوخه بل خاوند کې وای په خپل خوخه طلاق دی حلالي کول دا حرام کار دی اوس دا مسله زوی د چکه ملو دي زمون په ملک کې رواني او دا اهل بدعي کوي دا گمراهان دین وزن ساتي نو خاوند دی حقدار چې دی عیدت په دې موده کې دن ندن نو ورته پیر ترجو کی زکه بدا زنانه د خاوند کور نه نزي چې یو ځل خاوند طلاق ور یو طلاق دا په دغه کور کې خاوند ته خدمت کوي خيستا اخلاق بچلي میک اپ وکي ځان بہت خيستا کوي چې خاوند ته بیرته زړه وشي رجوع وشي ځکه ودا عدت دلته کور کې تیارې وسوي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف دا سلورم جمله دي کې مقصد څه دی ذکر حقوق الزوجين حقوق الزوجين تذكره ده قران كريم ده الله كلام ده نو یو جمله ده صرف او په دې کې د خځې خاوند ټول حقوق راګیر کړی الله رب العالمین خو ډیر جامع کتاب ده کړ نو دوه نه طرف حقوق صرف په یو جمله کې ذکر کړ ته ته ګوره ولهن او د دې زنانو د پارا حقونه دي په له څوک ذکر کړل په له څوک ذکر کړل زنانه اول ذکر دي زنانو حقونه دي خلکو یو اسلام حقونه دي ورکړي مونږ چې حق ته کې شروع شو خزه مخ ته پړل لاله څنګه یې دي ورته قران نه دي کتلې هم تاسو سو الله یو لهن د دې زنانو د پاره ګوره حقونه دي خاوندانو زیته ولکه څنګه حقونه دي مثل الذي فشان تدا حقونه عليهن چې په دې زنانو باندې دي تاسو بالمعروف په جایز طریقه باندې شرعي طریقه باندې شرعي حقونه دي خزم دي په خاوندانو لکه څنګه چې د خاوندان په دې خزم باندې اول یې خزه ذکر کړه ځکه خزه کمزورې مخلوق اکثر د خپل حق مطالبه سم نشي کولای کمزورې نه نه غیر مخ کړه الله یې ورزو سم راګره زره تویم چې دې حق دې او ستان ته شته چې دې سمجه به دې خزه باندې خاوندان حق نو ګوره په دې یو جمله کې د خزه خاوند ټول حقوق دارا په معروف طریقه په شرعي طریقه دیو بل حقوق ادا کړ زمو ما شرک مصیبت دا ده چې خزه خاون په دین نه پوي نو خزه د خاون حقوق نه پیژني خاون د خزه حقوق نه پیژني اکثر بربادي او د خزه چې کوم حقوق دی په خاون باندې نه هغه د خاون باندې د دې حقوق دی او د خاون ذمہواری ده دې طرف نه حق او هغه طرف نه صحیح ذمہواری په دې پوهیږي کنه پوهیږي دا څنګه د سیو ګورا د خاون په خزه حقوق دي نو دا حقوق د دې خزه سې دي مداري دي دا به ادا کوي دا غي حق دی او د دې ذمہواری ده د دې بل دا به ادا کوي د یو بل د حقوق پر رعایت وکړي او پوره پوره خیال وساتي دي عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمایي وې زه د خپل خزه د حقوق ډیر خیال ساتم تر دې پوري چې وې زه څنګه غواړم او دا خوم چې زما خزه ما ته ځان خېسته کی نو زم دا خوم چې زما ته ځان خېسته کم ده چې خزه دا خېسته جار نه ما چې ځان نه لږه په خپل خیرم خېچن ګرځي او دوسنه سوار دې متلا چور کی په دې خونه کې نه مسواک کوي نه چرته دغه کې وس ښه خپل و تر روان نو دا څنګه حق هغه ته چې سم ګرځه او ځان نه پاک ساته او خېسته ځان ساته او په خپل لګي بوینه نه روان نو تاسو خېسته ساته
عبدالله بن عباس رضی اللہ عنہ مبارک کی رضی عالم ہو دو پیغمبر دو ترزوی ہو و دیو چھ کور نہ ہو دیش خستہ بخار ہے کل ویختہ مزیدار گمنس کڑی گڑ کڑی خوشبو بے لگا ولا خستہ جامے وی چولے دا ولا خزی حقوق دکن خزی خوان پہ بلا منی حقوق دا با ادا کی دیو بل پسئی طریقہ وان دا خرچی حق دے زنانہ خرچہ ولا ورک دا رنگا دا نفقی دا مہر نوركم حقوق دي تاثر لگی دلیا غادا کو بسئی طریقہ وان اس یو بلا خبر کئی پینزم جملہ دفع الوهم وهم داراغی چی خزی وی زکا خیری من کو برابر شد سر و سر مساوات شو سچی شو مساوات اس کو منگا و سڑی برابر شو اللہ وی ولہن مثل اللذی علیہن بالمعروف نالا وی ننا وللرجال علیہن درجہ درجہ برد سڑی ہو چاہتا بس اللہ وی ورکڑی پدی کلی خزا حسد نکی خزا جدا درجہ اومنی دی کی عزت دے خزی کمال داری جدا سڑی درجہ اومنی وللرجال او دناری نو دپارا علیہن پدی زنانو بانی درجتن اوچتا درجہ دا درجہ اللہ سڑی لے ورکڑی ادا ورس کو سورت نساء کی راشی الرجال قوامون علی النساء سڑی اللہ حاکمان گرزولی مشران پا زنانو بانی کور کی با مشری دا سڑی اللہ فرمائی دے سڑو درجہ اومن پا زنان بانی دی وجہ دا وکم خزا چا قمق لے مخلق تصور زما خاون دے دا زما غلام دے سن سوی زما خاون زما غلام دے ندا بے دا چا خزا شو دا غلام خزا شو دا چا خزا شو دا دیر سپک انسان خزا نشو خاون دی مقبل سپک وی خاون زما غلام دے نمانا تا دا غلام خزا دا دیر سپک سری خزا نی او چی او خزا دسی وکی زما خاون زما بادشاہ دے دسی وکی اگا زما حاکم دے نچه ده بادشاہ خزی غصی ملکی ده ملکش والا شو ده دیر عزتمند شو کما خزی جده خواهن مرتبه او مانی ده عزتمند ده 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 خبال خواهن بادشاہ او گرنی نده به ملکش به واقع ده دیر دیر عزتم کئی خیال نیر زکر دین ده حقوق و خیال ساتی مرتبه ده خواهن مانی ناغموله مرتبه مانی اغیم خوشحال ساتی او چه ده وجه ده زمان غلام ده خواهن غلام کی نه پسانی سکور ران که قمق لخزی بیدیس ایسا کور بزار ران بے پا کنٹرول دو بانے انہیں پوئی ندی وجن اللہ فرمائی دے سڑو درجہ دے اوچھتا واللہ واللہ چھ دے عزیز حکیم زور ور ذات دے حکمت والا دے اللہ غالب حکمت والا ذات داش پگو جملہ دے دیکی تسلی دا دا پارا دا زنانو او دا نارینو چھ گور دا کم حکم اللہ را لے گلے دے شریعت اللہ را لے گلے دے دا شریعتو معنی ذکر اللہ غالب دے حکمتون والا ذات دے اللہ زور ور ذات دے اگر خپل قوانین را لیگی چار مجبور را دے حکیم دے بدی قوانین کدر حکمت دے دا او معنی تاسو فیدی دی بکی الطلاق مرتان اوز دلتا دا دوری جاہلیت یو بل رد دے اگر دعوی چی دا زنانو با دا طلاق و تعداد نو معلوم ظلم بو سکے دا زنانو کمزور مخلوق طلاقونه به ورکول او بیبی رو ته رجوع کول بیبی طلاق ورکول او بیبی رو تنگول شریعت راغی دی لپاره یو حد مقرر ک جناغور خاون تو ظلم باندې ک تاسو صرف د واپسید لپاره دو چانس دی دو ځل چې طلاق ورکنه بیا ته رجوع کولای شي چې درېم ځل دیو بیا رجوع نشته ودا پوره چانس دی تاسو ته په دې کې ځان برابر ک کور دې چلیږي خدای کني به وجود شي الطلاق طلاق دي مرتان وزل دي كم طلاق طلاق رجعي اغا طلاق تبعيك رجوكي الطلاق نمراد دي طلاق رجعي اغا طلاق تبعيك رجوكي دي مرتان اغا وزل دي مرتان قرا سمرا صفا خبر الله كلي مرتان من مرة بعد مرة يوزل بس دبلزل دوزل طلاق تبعيك بيت رجوكي دينا بعد فامساكن يا خيسار ودي دي زنانو بمعروف بخطر قبان دي رجوع تو کی سارے کزان او تصریح یا آزاد پر خود دی بی احسان بخیس خطر قبان دی یہ طلاق کی سزا دے تنگوے ما سے نگور اب طلاق چھپائی کی بیر تو رجوع کی گیا دو زل دو زل او دی ایت کی بیر خلع مسلم لگوا رست خلع مسلم مسلم معنا دا یو ځل چې یو سړی طلاق ورکو سنت طریقه له طلاق یاد کې غدا شرعي طریقه اول خو شریعت تا ته وایي چې د خځې څخه وخت یې روا
خیر دے برداشت کرو ذکر دا اللہ نبی فرمائی زنانا استاد مزاج مطابق سل پسل نہ برابری او کتے وزی سیدھا کو اڑو کے خوشی لگی کہ نبی ماتے ماتا اللہ طلاق نور کے وش طلاق نور کے نبی گزارا کرو تو سر گزارا کرو ہاں کہ بیخی اس وقت نہ تیری اور دیر مجبوری رہا تھا طلاق وقت رہا ہے نبی اب یہ طلاق ہو رکھے پر کم ٹیم کے بے ہو رکھے پا آگا ٹیم کے چیز زنانا بیماری ہوش والا او آگا صفاش ہو وی لمبل بالکل او تاب ہوتا لہا نزدیکت نہیں کرنے دی وقت با طلاق ہو رکھے اس دی کسا حکمت دے چا سنت طریقے دے سیدا چیزا زنانا با دی بیماری نا پاک کشی صفا بشی نا پس ہوتا تا نزدیکت نہیں کرنے بے ہوتا طلاق ہو رکھے دی کے مقصد اصل کی دارے جتا طلاق ہو رکھے زکا دی وقت ہوتا بید خاون حجت پیدا شوی ضرورتی ہوئی حتی الوصا شریف کوشش کی طلاق ورنہ کی نوچہ ستا دیر مجبوری دنو دا وقت طلاق ورنہ یو طلاق دی ورنہ دی طلاق نبا تو اس وجوہ کا ولیش عیدت تامخ کی ورنہ دن چی تربسنا بی انفسی ہن ثلاثت قروع دری حیز اتا تا اس چانس ہے پا دی کہ دلنا دلنا و بیرد دی زنانا تسکے رجوع بکے کتاب دی دری حیزو کی دلنا دلنا رجوع و نکڑا بس سشولا خزوس تال پار صدا بل طرف تتل لیشی بل چاسا نکاو کی ہاں البتہ تا تا رجوع حق دے چتو زیب نکار اس با تجدید دے نکاو کی بل نکاو کی نوی تازہ میرتا تا رجوع کسا کتا ہوئی ہو طلاق پر کر خو خبر دی لیٹ کڑا تا سر پکار داو چی دری حیزو کی دن ندن نتا رجوع کر تانا خبر دری حیزو نو وڑے دل بازی خلقوں نے پینزو میشتی تیرش بازی شپک بازی کالب کی منز کی تیرش اس وقت بیرتا تجدید نکاح کے نوے نکاح نوے مہر بھائی نوے ترتیب بھائی بل کالے بہ اس جوڑے ہے ذکر جی آتا پخ پل ناراستی ہو پڑا بل مہر بہ اس مقرر یہ گی نچکہ دویم طلاق دی پا بلا موقع کے ورکا بد بیا دا قشان رجوع کا ولیش اکا بیا دی پا دریم زل طلاق ورکا بس خبر خطر بیا چا سو پوری بل خاون نہیں کرے تر آغا پوری تاتا نا حلالی گی حضرت اللہ فرمائی وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ او ندی حلال استاد لپاران تأخذو چتاسو آخلی دی زنانونا مما غصو آتیتمو هننا چتاسو ورکڑی دی زنانو تشیعن کم سیزا مراد تی مہر دی عام مفسرین داو کم مہر چی دی زنانا تا ورکڑی کم سونا و غیرتا پا مہر کی مانا لیو او طلاق دی ورک نو اغبتی نالی ادا غیر زیبا خطا ورکڑی پا دی بدل کی جیتا لخبر زان برکڑی ہو سکو رکا دی بدل کی جیتا سے نکاح کردو دا خو ستراو لگی دی زن نی جدا کے اشتی دی زن نی جدا کے او طلاق لو ورکے نو با مہا روڑی ہو سداوتی نال ظلم بدا زنانا سرانا کے شریعت طول حقوق محفوظ کری می ما تیت موہن الا این خافا اس مسئلہ دا خلعی ذکر کی گی دی زکر الا این خافا مگر کچر تیری گی دادوانا اللہ یقیما حدود اللہ چ برابر بونه ساتي دا دوانه د الله تعالی پولي د الله د حدود رعایت بونه کی نبی بس کوي بیا به دا زنانه راول کی زنانه بخاون ته بت ما پرې خلع جن عالم دا اوس هغه مساله ده چې زنانه مطالبه کوي د جدای زنانه وځي تانه جدای کوي خلع خو بغیر د عذر نه کوي زنانه دا کار کوي په دې صف عيدونه راغلي عذابونه راغلي لعنت پر راغلي وکه به خې مجبوری ده ډېر ضرورت ده پریشان او دا وي زخل عالم خاون با دا ازادي خو دا به اوس خاون ته مهر ورکړي ځکه دا خاون نه طلاق دا په خپل ځیله دی چې په خپل جدا کې دا اوس خاون ته صبر کوي دا خپل مهر به خاون ته بیرته سپاري نظر ته الله اوس دا مسله ذکر کوي او سورت النساء کې د دې نه مخکې هغه د سورت النساء د صلح حکم دی ګوره اب هلته راځي 35 ایت اول خو با د دې خزي خاون اختلاف چې جوړ شوی دی اول بده سی وشي چې یو کس بده خزي د کور نشي بل بده الک د کور نشي الک کور ولا الک نه تبدل اصلا مسله د فاز نوع اختلاف ابا دا غتر دي طرف د جینې د کور نه او خيار سره د جینې نه تبو سو کی ستاس پسې اختلاف دی بیا مدا غ او خيار دوان کور نه ولا خپل مینځ کی چې مسلې خود سی الک ولا وجه الک دسی وای جینې ولا وای جینې دسی وای بیا به دوانه په خپل مینس کې مشوره وکړي دا به جرګه ماران شي او د الک تر طرفه شو جینې تر طرفه دا مسله سورۃ النساء کې را روانه ده ای به کوشش وکړي چې د دې دوانه غلي ملي ختم کړي
دوانو کې چې مې خطا یې نه دی هغه نصیحت ته وکی چې آئنده پر دا غلطی مکه وای نو که خبره او مان لا کورې جوړې ده بس کور به نه جوړ کی چې خیر دی یو څه گزاره کوو انسان دې کمزوري پارچا کشته او که بالکل کور نه جوړې ده دی پوره کوشش وکړو پوره خپل اخلاص وکړو نو به به دوی جدایي فیصله وکړي په دې کې که خزه وای چې زه جدا کېږم په دې ته خلع او دې کې مدا سنانا خپل ما خاون تا والے کی هل تعالی فرمای فین خفتم کتا سو یری گئی دا چا تا وای دا دی صلح والا تا وای جرګماران دا دو کسن الله یقیم حدود الله چې دا دونه خزه خاون به برابر ونه ساتي د الله حدود الله دا احکام لحاظ نکي دیو بل حق سینا دا فلا جناح علیهما نغنا نشتبدې دوانو باندې فیما اغمال کې افتدت به چې په فدیه کې او په بدله کې ورکی دا زنانا خاون دی ورکی چې دا زما دا دغه والی ما دا خاون ته ما پرې خو ما دی آزاد کی بس به آزاد تلک حدود الله تلک دا طلاق دا مذکوره طریقه چې مخکې ذکر شوی ته اشاره ده چې ګوره درېم طلاق نه بعد دا بیا جدای کیږي تلك حدود الله اذا الله تعالى قولي دي ذا الله احكام دي حدود دي رعايه ضروري دي فلا تعتدوها ان تجاوز مكوي دينا دينا تجاوز مكوي سمان ان اذا الطلاق دري بيوز المور كو ده ظلم مكوي دي تا احناف علماء طلاق بدعي و اذا بدعي طلاق دينا رواد وصل لازك وص خبرك دي ور بسيت الله دلتا فرمائی ومن يتعد حدود الله چاچ تجاوز حدود الله حدودنا فاولئک هم الظالمون ندا کسان خاص دی دی ظالمان وصیف ان طلقها مخیت کوئی الطلاق مرتان کنا طلاق رجعی چو واپسی پا کی دو زلدی وصوی کدریم طلاق ورکا بخبر ختم شو داو سا کدریم طلاق او دلیل پسر دا فان طلقها فإن طلقها پس کچرت طلاق ورک دی زنانتا دا دمخی الطلاق مرتان سمطالق فإن طلقها من بعد الامساك پس دینا جدا زنانی زن سر وسط لو بیو لبل طلاق ورک فلا تحل له حلال ندی دی سرید پارا من بعدو فلا تحل ند حلال دا زنان لو دی سرید پارا من بعد رسطر دی دری طلاقنا تدید دری طلاقنا بعد وزدا خذ دی سبیل حلال ندا حتی تردی پوری تنکی حاچ دا زنانا بنی کاکی زوجن دیو خاون سرا غیر او چی غیر ددن بی بل خاون سبا دا وسنی کاکی اول خاون دا پارا بغیر دا تحلیل نا حلالی او حیل پا کنارا وادا زکا صحیح مسلم روایت دی بکی لعنت پر آگلے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدی مانی لعنت ویلے دی وسوي فان طلقها پس کچرتا طلاق پر کړو دي زنانه تدي دویم خاون دی اول بعیدت تی زمون خلق دي تم نو زنان طلاق قدرین طلاق اول بدا عیدت تی عیدت نه بعد بدا خپل اخوخه خپل رضا دولیه او رضا بم بکی بل خاون مو کی بل خاون سو وخت تیری یو دم اختلاف را او غورلا په خپل خوخه باندې سوال طلاق ولا ورک او د ځان نه سکړل جدا کړل دا غینه باب به به داخله عدت تیر کینو به کدی زوړ خاوند ته پیغام راولېږي او دیول پیغام مولې چې نکاح نه به جایز دا پوره ترتیب دی څنګه چې ته یو سړی کده حلالي نه پاره دی لږ وخت پاره کې واخلو به مال طلاق په بیرته مال حلاله چې ما ته حلال شي او عدتونه هم بګینه دا کار نه روا دی نزک اللہ فرمائی فا انطلقها پس کچر تا طلاق اکڑا دا زنان دے بالخاون فلا جناح علیه ما نو گنا نشتبے پدی دوانو باندے کم دوانو اغزول خاون او دا زنان این تراجعا چی دوانو واپسی ہوگی او بلتا پنیکا رجوع ہوگی او تب نکا ہوگی ان ظننا کچر تا دا دوانو خیال ساتی او گمان او خیال دا دے ان یقیما حدود اللہ چدی به پورا وساتی د الله حدود دوه نه وی چې موږ د الله د حدود پورا رعایت او خیال ساتو.